مال لاشپک کلمه نرازی زیل پرون مسلمان شوی یم او شیخ کلمه با پختو کویم شیخ از پختون مسلمان شویم شیخ کلمه با پختو کویم شیخ از پختون مسلمان شویم بسم الله الرحمن الرحیم د ټولو نمخ کې خدا ناس تو ملګرو ډیره مننه کوم چې مونږ غوري مونږ برداشت کای چې د مولا خبره بالکل ټیک ده چې د مولا خبره بالکل ټیک ده نو بیا زما خبره بالکل ټیک ده څنګه چې ستا خبره بالکل ټیک ده تاسو زما خبره بالکل ټیک ده